Bismillahirrahmanirrahim. Gran Katunko, then the next module by the Karkaway. Pasaradikumbrak, the Kuli Darwazaki, the next module. Sangakole Shuche, Yolare, Yayo Mahmula, Yayo Truck, Pasaradikumbrak, the Kuli Darwazaki, Sapku. Lumre Razu, Sikurata. بیا رازو صفحه ملی ده صحیح ده صفحه ملی سپورا دلتا رازو دلتا با کلیکو کو دیگه بعد با ریشو انکس تا بیا با ریشو انتری ان اکزیت گیت کنٹرول صحیح ده دلتا با ریشو انتری ان اکزیت گیت کنٹرول مانده با رفتا کلیکو کو او جدید بورتو بیا کلمو چی جدیدو بیا لدلتا با مخفده مخفده زمانگا دغه تجارتی جواز د سیکوډا په سیستم کې ثبتي نو درسونه مخ کې اول رزو ګمرک کوډ انتخابوي چې د ګمرک کوډ صحیح ده ریب شو په مثلا کوم ګمرک تورخم ګمرک کوډ انتخابوي فکر کوم چې دغه زمونږ جنس د ګمرک تورخم ګمرک کوډ کولی دروازه کې ثبتيږي دغه نه رزور ته نویت د مل نوې عملیات ته انتخابو د چیرې سره دې کوم مسولې ک چیرې زمنګ دا جنس مسولې ګمره دروازې ته کولی کې سفتي کې نو مسولې ورته انتخابو او سره دې نو سره دې زمنګ دا جنس سره دې ګمره ته داخلي کې نو موږ ته سره دې ګمره انتخابو دغه نه رس رزو خپل هغه جواز ټین یعنی سوداګریز جواز ټین نمبر دلته لیکو د هغې نه وروسته بیا راځو برشلني که چیرې برشلني فعال اوسي لیکو یو که نه اجباري نه ده ترې تېرېږو نمبر پلیټ د موټر ورته لیکو د لارۍ نمبر پلیټ لیکو مثلا سیونو سیونو د لارۍ نمبر ده که چیرې ټیلر اوسي نو د ټیلر نمبر هم ورته لیکو مثلا 1555 د ټیلری نوې اراده دلته به یا ټیلر اوسي بیا به لارۍ یا ډوټانکر یا څه شي هغه ورته انتخابو د کوم ملک پورې اړه لري مثلا دا ټیلر یا لارۍ دا به د افغانستان پلیټ لري د هر ملک یې هغه ملک ورته انتخابو مثلا دا اوس موږ انتخابوي چې دا پلیټ څه افغانستان دلته به راځو او افغانستان ورته انتخابو دې نه وروسته راځو موقعیت د یا پارکینګ ورته انتخابو چې دا جنس به کوم هنګر ته ځي اول هنګر ته ځي دویم دریم څلورم هر هنګر ته چې ځي مثلا دا اول هنګر ته د دې نه وروسته راځو روان ورته انتخابوي ورتات او صادرات په مسؤلي ګمرک کې انتخابیږي او ټی اک ټی دو ټی آر په سرحدي ګمرک کې اوس فکر کوو چې څنګه دا لاری یا به ټی اک اوسي یا به ټی دو اوسي یا ټی آر اوسي صحیح ده اوس فکر کوو چې دا زمونږ چې دا ټی اک ده ټی اک ورته انتخابو د دې نه وروسته راځو چې مافي ده که مسؤولي ده دا وایي چې تجارتي ده مسؤولي ده دا ورته انتخابو شرح اموال کې ورته د جنس نوم لیکو او پورې طرف هم کورسره ولیکل شي ښه به وي مثلا لیکو چې مختلف هم اس چو دلته وزن لیکو مثلا دا لزره کیلو وزن ده سلبستی دی صحیح ده معلومات اضافی که شی اضافی و لیکو یک نه ضرورت نشته و بیا کله شی دا سند احیانا اشتباه کیږي سهوه کیږي په هغه وخت کې بیا دا بیرته اصلاحیه غواړي نو دغه د اصلاحیې دلایل بدلته لیکو یو شی چې بل تاسو پام ورته راوړم دلته کې چیرې زمونږ دا موټر ګمرک ته خالي داخليږي نو دا نور معلومات چې در شوې د هغې سره به دلته راځو دا خانه به ورته ټیک کړو چې اراده خالي دخول می شود یعنی موټر خالي داخليږي او مال اخلي د ګمرک نه او که چیرې نه یې نیغ کړو او یا که موټر مراقبت سیار اموال ګمرک داخلي دلته دا د موبایل ټیم دا خانه ټیکوي بغیر د هغې نه په نارمل حالت کې دا دوه خانې نه انتخابوي
یقینا بعد رازو دې ستر کپشن باندې کلیک کوي چې دا یو فیج کې مثلا کوم ځکه مونږ غلطی کړی وسی هغه مونږ ته په دې شکل باندې خي چې پلیټ نه د امروز قبل سب کې ته په یو ورځ کې یعنی په خپل دروازه کې یو نمبر پلیټ 2009 سب کې نو دا ورته دا اوس نه چینج کړو سیدا دغینه بعد رازو بیا چې کو سند تصدیق ګرځید او د غینا بعد رازو په ريجستر یا سب اپشن باندې کلیک کوي نو چې دا سند تاسو غواړئ چې ريجستر کې موږ غواړو د غینا بعد دو نمبر اخلي یو کلنی نمبر اخلي او ورځنی نمبر اخلي دوه نمبر نه سند پیدا کولای شو د غټیا نمبر باندې او د غینا بعد سب کوي او زمونږه د کلی دروازه کې زمونږه دا محموله سب شو دا په نوم باندې دلته تعداد او نوالیکو مثلا کلا چیر په ټانکر کې وسی یو ټانکر او دلته هغه ټانکری لیکو یا مخزن یا غلیکو او سیستم د انډرباکس نه استفاده کولای شم چې هغه لیکو کې پرل کې وسی بوشکا کې وسی هغه استفاده کولای شو په ټانکر یي شکل باندې وسی دلته ټانکر استفاده کوي دا خانه د کوډ تعرفی د ډسکرپشن د پاره ده چې د کوډ تعرف تشریح د ترازی د ډسکرپشن د شمه خانه کې څنګه موږ کوډ لیکو دا خانه په اتومات شکل باندې خپل خانه پوری کیږي که چیرې د تیل کوډ زمونږ زده وسی خو لیکو او کنه راځو د اف 3 اف 3 بټن کې گاګو او دلته به هغه که چیرې د کوډ اموال هم کو نو ټول کوډ زمونږ ترازی او
کیږي چې آغاز می ګرځي یا شروع کیږي مثلا په وشتم فصل کې د تیل د مشکور د نیکمه او سرچ کومه نو هغه د نفتی مواد او د سون توکي ټول فوټونه به ماته راشي بیا د دې نه به زه د خپل هغه کم تیل چې زما په تیاک کې زه اظهارومه هماغه مشخص هغه به زه استفاده وکړم. په دې برخه کې باید اضافي تشریح موږ لیکو مثلا لیکم چې د انوایس او د سیمار یا د نور ځینې مسناتونو د مخې نه به دلته لیکو مثلا تیل پترول هشتاګ شواری خواه دلتا به وزن نیکو آقا کم مقدار چه بدیو تنکر کم وزن عروسی او یا ترازو او تا مشخص کرده بسی آقا وزن باور که لیکو که چیره پندونار شکل بندی لیکو که چیره بیا ترازو به سیستم سر واسه بسی دا وزن با آقا خپل ده ترازو نکو که ماس شکل بندی اخنی په دواړه حالت کې کېدای استفاده کولی شو خو دلته لیکم چې مثلا زموږ په دې ټانکر کې 25 ټنه تیل بار دی 5000 لیتر صحیح ده تیل وزن مو خالص او ناخالص نه لري که بله مالو سي وزن مو خالص او ناخالص لري هغه نو بیا بیا مو خوږ ګور کې تقنیمي سندونو په اساس باندې اجرا کیږي دلته که چیرې کمبل په څلوېښتمه خانه کې کوم چیرې کمبل سند ولرو د سرکنندې په اساس په واسطه باندې دا لیکل کېږي خو نه پوره کېږي خو د فعلن دپاره دا غیر عملیاتي ده. څلوېښتمه خانه چې ده دا د ضمیمه اسنادو دپاره ده مثلا کله چې زه تیل واردومه نو حتماً اسناد به وي که چیرې معافي اوسي نو د مافیتونه هغه به لیکل کېږي هغه اسناد به وي او که چیرې محصولي اوسي نو ضمیمه اسناد به اوسي چې هغه عباره د انوایس او سیمار پکنګ لیست او نور اسنادو څخه ده زمونږ کله چې زه تیل واردوم او تجارتي اوسي حتمن به انوایس لري انوایس ته کومه انوایس نمبر لري مثلا سیونو سیونو او تاریخي اوسي هغه تاریخ ته مې کوم هېر نه کړی شي چې ورځ تاریخ منګه د کیبورډ الټ پلس ډی په انتخابولو باندې د ورځ تاریخ انتخابول شو خیاو به هغه اوسي بل به سیمار لري مثلا چې خوشبختانه افغانستان د سیمار وضعیت هم ده سیمار باید تطبیق شي او اصلي سیمار باید راشي په الکترونیکي شکل باندې اوسي خو بیخي خلقه سیمار باندې یو نمبر لري سیمار نمبر لیکو ورته که تاریخي اوسي تاریخي ورته لیکو په همدې شکل باندې نور اسناد لیکو چیرې زمونږ جنس برچلنی ولري صحیح ده مسؤلیت د انتقال برچلنی ولري نو دلته د برچلن ټي ان لیکل کېږي او که چیرې برچلنی نه لري نو بیا دلته د سل کوډ نه استفاده کوي خو په ټیټو کې بیا دا سل فیصده برچلنی اجباري ده د فعلن لپاره وروسته که بیا د ګمرکونو اداره کوم بل تصمیم ونیکي د تضامني شرکتونو دپاره یا د بل دپاره خو فعلن دپاره دلته په ټیدو کې ټي این دی برشلان لیکل کېږي
او په ټیا کې برشلن کې چې برشلنی ولري چې برشلنی نه لري بیا سرکوټ نه استفاده کوم نمائنده هغه څوک چې د دې عمل مراحل نمائنده کوي او یا اکثرا د ریور نوم لیکي دوی هغه نوم ورته لیکو مثلا زمونږ د ریور ده ناصر خان محل شهراتی دریزی کلی کچه اکثرا نلتا زمونگ تان گمرک که دریز هر کی تسکوره شی چه په پښتو باندې اظهار کړي دلته ته تعریف وکړو که چیرې تضمین پرې اخیستل کېږي په 250مه خانه کې چې قانوني شکل باندې خواستن باید د تضمین واخیستل شي او همغه برشلنی که چیرې برشلنی اوسېږي برشلنی دغه تضمین حساب کې لیکل کېږي د ټیټو لپاره او که چیرې ټیا کوو نو بیا ټیا کې اسناد یا خپل شرکت دوی هغه اوسه تضمین مثلا د غلط تعلیم کوي چې خپله وارداتي شرکت اوسي وارد کولی شي چې د وارداتي شرکت او که چیرې غنی ده که چیرې جنس د برچلانی واسطه باندې انتقالیږي چې په 50مه خانه کې برچلان کوډ لیکل کېږي په 200مه خانه کې باید ولیکل شي چون برچلانی نه لري مسؤولان د څل نیولی دی همدلته باید څل استفاده شي د پنځوسمه خانه مقصد کور ده د مقصد کور د اظهار کوونکي په واسطه باندې لیکل کېږي چې هر محصولي ګمرکې چې ده جنس دی مراحل کېږي که چیرې اشتباه کېږي بیا د ترانزیت د شعبې له خوا نه د اصلاح کېږي او د هغه ځینه هم اشتباه کېږي وروسته بیا کولی شي چې مقصد ګمرک لوی شي کې تغییر مسیري کې چې خپل تیم راحل دي تیم راحل نه وروسته کولی شي چې مامور د ګمرکي سرحدي دا سند بیرته چې جوړ کړي بل ګمرک ته ولي اوس فکر کوم چې دا جنس راځي کابل ګمرکي مسؤولیږي د کابل د ګمرک کوډ دلته لیکو او همدې انډرو باکس نه استفاده کولی شو خپله یې لیکو زموږ سیمو هف یا وسار کوم کې مسولیت تر دې د 500 سم انا پورې ده چې چانس کې وسار کې تر چې یو کس د خپل یوزر نه استفاده کوي نو دا کولی شي چې سند تر یا اول نه تر چې په سمه خانه پورې دا خانه پورې کې بیا دا د دال بخش دا د کنټرول دا د ترانزیت د شعبې پورې مربوط کېږي چې دا به بیا هغوی ته انشاءالله جدا یو کلیپ جوړوم هغې نه به بعد راځي بیا په سترګې باندې به کلیپ کوي چې یو ریفای شي سند ته زیغ لري که چیرې کوم خانه موږ نه پاتې اوسي خانه پورې کړې مو نه وي نو دلته به هغه سور علامه راځي چې مشخص خانې ته به موږ ولي چې دا خانه حجاز وو د هغې نه بعد به بیا راځي ذخیرې په اپشن باندې به کلیپ کوي او بیا وروسته به
ترانزيت الممرين دخانه ده ثبت کیږي. یعنی خپل اظهار کوونکی تر فیلن لپاره د ذخیرې تر حالته پورې صلاحیت لري. خو که چیرې یو کس وسي چې دی هر وخت تیل واردوي، صحیح ده، نو دی کولی شي چې دا سند د خپل ډېر زیات هره ورځ د اول نه تر پنځلسمې پورې خانه پورې نیکي، نو دلته دی کولی شي چې یو اگزیمیل فایل هم واخلي. راځو په دې اگزیمیل اپشن باندې کلیک کوي او د خپل په پی سي کې دا سند ثبت کوي. نوم ورته ورکوي، مثلا ورته ولیکو چې مشتاد. مثلا په دې کې په وزن کې په د انوایس نمبر کې سیمار نمبر کې په دې شونو کې به موټر د نمبر پلیټ د موټر کې په دې شونو کې به تغیرات راځي او د بارزي د ذخیرې نه به سند د خپل بیرته د اگزیمیل فایل نه اخلي، نو په اسانۍ باندې خانه پوري کولی شي. دا هم هغه څوک چې ګمرکي اسناد په مراحل کې یا شرکت رئیسان دي او یا هغه څوک چې اظهار کې هغه د هلپ څخه وتونسي او خپله تجار وسي، نو یوه اسانه طریقه دا ده چې سند به ورته تیار خانه پوري وسي او کوم تغیرات چې وغواړي هغه پکې راوړلی شي. دې نه بعد به دا سند اخلي کله چې ذخیره شو. د ذخیرې نه بعد به ذخیره ذخیرې نه بعد به اداره شي دریافت ذخیره ته د نمودن ذخیره او خپل هغه سند به پیدا کړي. مثلا په کوم ګمرک کې سند خانه پوري کړی دی، یو نفر کولی شي چې یو محمولیت په حرفانو باندې راځي، بل په تورخم باندې راځي، بل په اسلام قلعه او په تورغونډۍ باندې راځي. نو که چیرې دی د خپل هغه سند پیدا کړي چې په حیرتانو ګمرک کې خانه پوري کړی ده، نو دا به راځي د هغه ګمرک نه ورته لیکي او سند به پیدا کړي. کله چې سند خپل دریافت کړ، نو د هغې نه بعد به راځي نمایش به کړي او د نمایش نه وروسته بیا پرنټ کړي دا اتومات ځي پی ډي اف ته او سند به پرنټ کړي، امضا او مهر به کړي، د متفرقه تعرفه د هغه ګمرکي ټکسونو لپاره به متفرقه تعرفه ورته خانه پوري کړي، تعرفه به بانک ته تحویل کړي. د تعرفې د تحویلې نه وروسته کله چې د بانک اویز اړي، اویز به د سند سره د انډولي اظهارنامې سره ضمیمه کړي او د ترانزیت شعبې ته به یې وسپاري. د ایکس ایم ایل فایل په باره کې موږ ویلي، مثلا که چېرې موږ راځو په نولس هغه تیل په یې اتیا باندې موږ ثبت کړی وو چې یا اتیا راځو، نو ټول ضرورت نشته چې د اول نه تر پنځلسمه خانې پورې ټول یک سره خانه پورې کړو. راځو دلته جدید ته او کله چې یک فورم خلاص شو، نو دلته به راځو ایکس ایم ایل فایل ته. ایکس ایم ایل فایل کې به خپل هغه سند راځو یک ای اتیا دی باندې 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 کلیک وکړو. کوم ځایونه چې تغیرات ته ضرورت و هغه به تغیرات پکې راوړو. مثلا من نمبر د لارې به تغیر کړي، سه سوه نو اته نو کې مثلا دا به سه سوه نو اته نو که چیرې موټر تغیر شوی نو که چیرې تغیر شوی سیمه کې، او دلته دا د سیمار نمبر به مثلا سه سوه یازده شي او دا به مثلا فکر وکړو چې دا څلور سوه څلور څلوېښت دا نمبر دی. د دې نه بعد راځو سند چک کوي، چک نه بعد راخلو ذخیره کوي، ذخیرې نه وروسته بیا سند چک کوي، پرنټ کوي، امضا او دې او دې مربوطه برخې ته ارائه کوي. مننه.